بسم الله الرحمن الرحیم. په انګلیش ټو پښتو لرننګ چینل کې تاسو ته په هراله او ستړي مشوم ملګرو. په نننی کلاس کې به تاسو ته کمپلیټ انټروډکشنز د کومه یعنی پیژانګلو یا معرفي هم ورته موږ په پښتو کې ویل شو. تاسو چې چرته هم لاړ شئ، کو هغه سکولي، کو یونیورسيټي، کو کالجی، کو چرته تاسو یو بهر ملک ته لاړ شئ چې هلته حل انګلیسي وي او تاسو ته وي چې خپله پیژانګلو وکړه یا انټروډکشن وکړه، نو تاسو به ورته په انګلیسي کې څنګه کوئ. دا ټول انټروډکشن برته په دې کلاس کې زده کومه، خو که چېرته تاسو دا کلاس تر پایه پورې وکتو ملګرو، دا کلاس تاسو د خپل کور ماشومانو سره هم شریک کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او راځئ چې خپل نننی کلاس وشروع کړو. پهلنی تپوس موږ څه دی؟ واټس یور نیم. د واټس مطلب دی واټ از یور نیم. موږ دا واټس هم ویلی شو او واټ از هم ویلی شو. واټ از یور نیم یا واټس یور نیم، ستا څه نوم دی. که موږ چېرته د یو کس نه پوښتنه کوو چې ستا څه نوم دی، نو موږ ورته په انګلیش کې سمپل داسې ویلی شو واټس یور نیم، یعنی ستا څه نوم دی. My name is اکرام. زما نوم اکرام دی. که چېرته ستاسو نوم بدلي، نو تاسو ورته د اکرام په ځای احمد، کاشف، یاسین څه نوم هم ستاسو نو تاسو ورته my name is دا، نو زما نوم اکرام دی. Where are you from؟ ته د کوم ځای؟ که موږ چېرته د یو کس نه پوښتنه کوو چې هلکه ستا تعلق د کوم ځای سره دی، یا ته په کوم ځای کې اوسیږي، یا ته د کوم ځای، نو موږ به ورته په انګلیش کې څه وایي؟ Where are you from؟ یعنی ته د کوم ځای. I am from پاکستان. زه د پاکستان یم. یا تاسو ورته داسې هم ویلی شئ چې زه د افغانستان یم. I am from افغانستان. تاسو ورته داسې هم ویلی شئ چې I am from India. کم ملک سره هم چې تاسو تعلق ساتئ، نو تاسو ورته وای I am from دې ملک. Where do you live؟ ته په کوم ځای کې اوسیږي. که موږ چېرته د یو کس نه پوښتنه وکړو چې هلکه ته په کوم ځای کې اوسیږي، نو موږ ورته داسې هم ویلی شو چې where are you from؟ ته د کوم ځای. او دا دواړه سنټنس چې کومه ده دا سیمیلریټیز خوري. ته په کوم ځای کې اوسیږي، یعنی ستا کور په کوم ځای کې دی. ځینې خلک داسې چې هغوی د یو ځای او اوسیږي په بل ځای کې، نو که چېرته هغه کس په خپل کلي کې نه اوسیږي او په بل ځای کې اوسیږي، نو موږ ورته تپوس کوو چې ته په کوم ځای کې اوسیږي، نو موږ ورته بیا په انګلیش کې پوښتنه څنګه کوو؟ Where do you live؟ یعنی ته په کوم ځای کې اوسیږي. I live in America. زه په امریکا کې اوسیږم. یعنی که موږ چېرته یو کس ته وایو چې زه په امریکا کې اوسیږم، هغه سره موږ خپله پیژانګلو کوو، نو موږ ورته په انګلیسۍ کې سمپل څه وایي؟ I live in America. تاسو ته ما مخکې هم دا ایکسپلینیشن وکړو. که چېرته تاسو په بل ځای کې اوسیږئ، I live in بیا د هغه کنټري نوم ورتلی، هغه ملک نوم ورتلی چې په کوم ځای کې مطلب تاسو اوسیږئ. سمپل اسانه طریقه ده، نو تاسو ته به انشاءالله هېڅ مشکل نه وي. What do you do؟ ته څه کوي. که موږ چېرته د یو کس نه پوښتنه وکړو چې ته څه کوي، یا مطلب ستا کار څه دی، څه کار کوي، لکه مطلب دلته ته څه پسې راغلی یا څه کار کوي ته، نو موږ به ترې په انګلیش کې څه تپوس کوو؟ What do you do؟ موږ ترې داسې هم پوښتنه کوو چې مطلب که موږ ورته چېرته وایو چې مطلب ستا پیشه څه ده، یعنی ته کوم کار کوي، څه دپاره دلته راغلی، موږ ترې داسې تپوس هم کولی شو What is your profession؟ یعنی ستا څه پیشه ده، یعنی ته څه کار کوي. I am a businessman. زه یو کاروباري کس یم. که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه زه یو کاروباري غړی یم یا کس یم، نو موږ به ورته په انګلیش کې څه ویلی شو؟ I am a businessman. businessman څه ته وایي؟ businessman یو کاروباري کس ته وایي، یعنی هغه چې کم خپل کاروبار یا پردی هم کوي، خو چې هغه بزنس ریلیټډ کم کار هم کوي، نو هغه ته موږ ویلی شو businessman، یعنی یو کاروباري غړی. Are you married؟ آیا تا واده کړی دی؟ که کله موږ چېرته یو کس سره پیژانګلو کوو، موږ د هغه نه پوښتنه کوو چې آیا تا واده کړی دی، یعنی ته سنګل یا مطلب کوډبل مطلب واده دې کړی، نو موږ به ورته څه وایي؟ Are you married؟ آیا تا واده کړی دی؟ بیا که موږ چېرته واده کړی، نو موږ به ورته څه وایي؟ Yes I am married، یعنی او ما واده کړی دی. که چېرته موږ واده نه کړی، بیا به ورته په انګلیسي کې څه وایي؟ بیا به ورته وایي No I am single، یعنی ما واده نه دی کړی. No I am single دا مې ستاسو د پوهې لپاره وکړو، ایکسپلینیشن لپاره مې کړو. که چېرته تاسو نه یې کړی، نو تاسو ورته وایي No I am single، نه ما واده نه دی کړی، زه یم. او که چېرته تاسو کړی، نو تاسو ورته سمپل وایي Yes I am married، ما واده کړی دی. You are very kind. ته ډېر مهربانه یې. که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه ته ډېر مهربانه یې، مهربان څه په پښتو کې وایي؟ کایند موږ هغه کس ته ویلی شو چې کوم ډېر زیاته کس یعنې په یو خلق باندې رحم کوي،
نو رپی سیزي نو هغه ته موږ یو کس ته وایي چې هلکه ته ډېر مهربانه کس یعنې ته ډېر ښه کس یې موږ ورته وایو یو آر ویري کایند نایس ټو سی یو خوشحاله شوم چې ته مې ولیدلې ملګرو چې موږ یو کس میلاو شو تاسو به ډېر کتلي تاسو چې یو ځای ته لاړئ هلته تاسو ملاقات وکړئ ورته وکړئ چې هلکه زه ډېر زیات خوشحاله شوم چې زه تا سره میلاو شوم یعنې ته مې سی کړې نو موږ به ورته په انګلیش کې څه وایي نایس ټو سی یو موږ په انګلیسي هم ویلو ګلیډ ټو سی یو یعنی مطلب هیپی ټو سی یو په دې به انشاءالله زه تاسو یو بل کلاس هم جوړ کړم کو چېرته تاسو ته ضرورت وي نو تاسو ما ته په کمنټ سیکشن کې ووایي چې نایس ټو سی یو د دې لپاره موږ په انګلیسي کې نورې جملې څومره استعمالولی شو نو انشاءالله کو چېرته تاسو کمنټ سیکشن کې ما ته کمنټس وکړو چې په دې کلاس جوړ کړه نو زه به تاسو ته بالکل جوړوم How old are you ته د څو کالو یې یعنې که موږ چېرته د یو کس نه پوښتنه وکړو چې هلکه ته د څو کالو یعنې ستا عمر څو کاله دی یعنې څو کلن یې ته نو موږ به ترې په انګلیش کې څنګه تپوس کوو How old are you یعنې ستا عمر څومره دی یعنې ستا څومره عمر دی نو موږ به ورته په انګلیش کې څه وایي How old are you I am 20 years old زه د 20 کالو یم که موږ چېرته د یو کس نه پوښتنه که موږ چېرته یو کس ته وایي چې زه د 20 کالو یم موږ ورته ځواب ورکو چې زه د 20 کالو یم نو په انګلیش کې به ورته موږ څه وایي I am 20 years old یعنې زه د 20 کالو یم How do you feel here تا ته دا ځای څنګه ولګېدو که موږ چېرته یو ځای ته لاړ شو او موږ د یو کس بل نوی کس راغلی هغه ځای ته نوی کس راغلی او موږ ورته وایو چې هلکه تا ته دا ځای څنګه ولګېدو څه مزه یې دلته درکړه یا نه نو موږ به ورته په انګلیش کې څه وایي How do you feel here یعنې تا ته دا ځای څنګه ولګېدو یعنې ته په دې ځای کې څنګه یې خوشحاله یا خفه یې څه ماحول دی څه صورتحال دی نو په انګلیش کې به ورته موږ وایي How do you feel here I am very happy to be here زه ډېر خوشحاله یم چې دلته یم یعنې که موږ چېرته یو کس وي چې هلکه زه خو ډېر زیات خوشحاله یم تاسو چېرته یو ځای ته لاړ شئ تاسو نو څوک دغه رنګې پوښتنه وکړي او تاسو ورته وایي چې هلکه زه خو ډېر خوشحاله یم چې دلته یم یا دلته رالم نو په انګلیش کې به ورته موږ څه وایي سمپل I am very happy to be here یعنې زه ډېر خوشحاله یم چې دلته یم I like to speak English ما ته انګلیسي ویل خوښ دي یا ما ته خوند راکوي یا زما انګلیسي چې زه وایم دا ماته خوښ دي نو موږ کو یو کس سره چېرته میلاو شو که چېرته تاسو په بهر ملک یاستئ او تاسو چېرته یو انګریز ته میلاو شي هغه تاسو نه پوښتنه وکړي او تاسو ورته وایي چې ماته انګلیسي ویل خوښ دي یعنې زما خوښه ده چې مطلب زه انګلیسي ویم نو موږ به ورته په انګلیش کې څه وایي I like to speak English Dear bro I want to go هوګه وروره زه تلل غواړم که چېرته تاسو په بهر ملک یاستئ یا که په کوم ځای کې هم یاستئ که په ایون تاسو په کالج کې هم یاستئ او تاسو یو کس ته وایي چې هلکه هوګه وروره زه تلل غواړم یعنې زه خپل کور ته تلل غواړم خپل ځای ته تلل غواړم نو موږ به ورته په انګلیش کې څه وایي سمپل ډیر برو I want to go یعنې هوګه وروره زه تلل غواړم All right see you next time ټیک ده بیا به میلاویږو اکثر چې کله موږ سره یو کس مخاخه وکړي او موږ ورته وایو چې هلکه ټیک ده بیا به میلاویږو نو موږ به ورته په انګلیش کې څه وایي All right see you later یا see you next time یعنې په بل وخت به بیا میلاویږو بیا ګډ بای څه ته وایي د الله په امان کله هم چې موږ سره یو کس راسئ او موږ د یو بل نه جدا کیږو نو موږ به یو انګلیش کې مطلب که موږ په پښتو کې خو موږ وایي چې د الله په امان خو په انګلیسي کې به موږ څه وایي په انګلیسي کې به موږ وایي د الله په پښتو کې به موږ وایي د الله په امان او په انګلیسي کې به موږ وایي ګډ بای ملګرو دا و زموږ نننی کلاس چې په دې کلاس کې ما تاسو ته انټروډکشن وکړو انټروډکشن ډیر زیات مهم دی انټروډکشن په دې وجه ډیر مهم دی چې چېرته هم تاسو لاړ شئ تاسو به هلته انټروډکشن کوئ تاسو خو اوس انګلیش چې کومه دی دا انټرنیشنل لینګویج دی دا په د نړۍ په هر ګوټ کې انګلیسي خلوئ نو که چېرته تاسو کوم ځای ته هم لاړ شئ او تاسو کس وایي چې مطلب انټروډکشن وکړه پیژانګلو وکړه نو تاسو که دا کلاس پوره کتلی نو زه امید کوم چې انشاءالله تاسو ته به اوس په انټروډکشن کې هېڅ قسمه مسله هم نه وي که بیا هم چېرته تاسو ته په انټروډکشن کې مطلب نور ټایپس پکار یعنی کو یو لانګ انټروډکشن تاسو ته پکاري انشاءالله په هغې موږ تاسو ته ویډیو جوړولی شو تاسو صرف موږ ته په کمنټ سیکشن کې کمنټ کوئ انشاءالله زموږ ځواب به تاسو ته زر تر زره میلاویږي او موږ به تاسو ته په هغه ټاپک باندې ډېر زر ویډیو جوړو ملګرو
اوس ماله اجازت راکوئ انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي. د خپل ځان ډېر خیال ساتئ او ما په خپلو دواګانو کې هم یاد ساتئ. چېرته چې هم اوسئ خوشحاله، اباد او ګړندي ژوندي او بریالي اوسئ. الله په امان.